پدې بٹن باندې تاسو کلیک کوئ، کته سه د موبایل په هر ځای کې، یعنی فیسبوک استعمالوي، واتس اپ کوي یا بل ځای کې، او تاسو ته بل جواب ان سلیکل راشي. کله چې پدې بٹن باندې تاسو داسې یو کلیک کوئ، نو دا ریښت په هغه پښتو ته ترانسلیټ شي. او په پښتو باندې تاسو ډېر په اسانۍ سره لوستلی شي. دغه سیټینګ تاسو په خپل موبایل کې په اسانۍ سره کولای شي. کته چې انګلیش نه درځي، یا تاسو مسافر یې، نو تاسو دا ډېر زیات په کار راتلی شي. دغه سیټینګ تاسو په خپل موبایل کې کوي، آیډي فالو کوي، دا ویډیو سوي کوي، ويام درته. په ټولو لړۍ باندې تاسو لاړ شئ ګوګل ته، او ګوګل کې به سرچ کې اي پي كي فور اف او لنک باندې تاسو وګی شکل کلیک وکي بیا و تاسو باندې سرچ پټن کې ون کلیک وکولې کي تاسو ون کلیک وکولې کي دا ټایټل راشي پدی باندې کلیک کئ لاندې راشه پټاونډ پټن باندې کلیک کئ او دا اپلیکیشن په موبایل ته انستال کئ کله سو انستال کئ دا اپلیکیشن خلاو کئ دا انټر페이스 راځي بري اوسور پټن دي پدی باندې کلیک کئ س پرمیشن غواړي اغه توور کئ دا تاسو شین کئ یو پیر باندې کیږي دوباره تاسو بیا پدی کلیک کئ او تاسو سم سم پرمیشن غواړي نو باغی باندې وکلی کئ ګټ سارت باندې وکلی کئ دا پټن اکټیو شو لاندې تاسو ګوري ټرانسلیټر یی یو انګلیش لیکل له بلې موږ انګلیش لیکل دي پدیو کې به اګه باسو لري کم چې تاسو ته مخه تراغلي د فیسبوک کی مثال په تور انګلیش یا عربي او به دیبل کې به تاسو بوختو سلیکټ کړئ درې سره خوګ تاسو غوري دی ترانسلیټ باندې تاسو کلیک کړئ دلته تاسو د درې ترانسلیټ ښایي نو که تاسو کوم ترانسلیټر باندې کلیک اول غاړي باندې کلیک کړئ نو مثال په تور ما اي ترانسلیټر چې سلیکټ کوه بس تاسو موبایل کې ټول سیټینګ شو او دغه بٹن تاسو موبایل کې آن شو مچ تاسو د موبایل په هر ځای کې او به دی بٹن باندې تاسو کلیک کوی نو بس تاسو ارجب چې ابي بوختو ترانسلیټ کیږي دا شت خو غند په ضروري اړتیا